پاکستان تیر ورځې ور بیا تر زرو ډیر افغان کډوال خپل هیواد څخه په جبري ډول راایستلي دي. د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت پر خپل ایکس پاڼه لیکلي دي چې د غوایي پر 10 پاکستان 101 تن افغانان چې په دغه هیواد کې اوسېدل په جبري ډول ایستلي دي. په دغه کډوالو کې 101 کورنۍ شامل دي. د سرچینې د معلوماتو لمخې یاد کډوال هیواد ته تر راستنېدو وروسته د مرستو په هدف یو شمېر مؤسسو ته ورپېژندل شوي دي او دغه راز ورسره د سرپرست حکومت له لوري هم مرستې شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د یاد وزارت سرپرست وزیر د مالیزیا د لومړي وزیر له ځانګړي استازي ډاکټر شازلینا په مشرۍ له راغلي مالیزیایي پلاوي سره په لیدنه کې په افغانستان کې د سیمې هیوادونو له لوري د پانګونې د زیاتوالي ترڅنګ له مالیزیایي پانګوالو هم غوښتي ترڅو په افغانستان کې ورته پانګونه وکړي. دغه وزارت زیاتوي په دغه ناسته کې د دوه اړخیزو سوداګریزو اړیکو پر پراختیا او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریز توسل رامنځته کولو په موخه د اړیکو پر پیاوړتیا او د افغاني محصولاتو په ځانګړي ډول غالیو، پنبې او د کاني ډبرو په مالیزیا کې د بازارونو د موندنې په موخه د یو کنفرانس د جوړېدو په تړاو هم خبرې شوې دي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې او د افغانستان لپاره د ناروې کمیټې مسؤلینو د یو خبري کنفرانس پر مهال ویلي دي نړیوال باید د اقلیمي بدلون په برخه کې د افغانانو بشري ملاتړ وکړي او د اقلیمي بدلونونو له خطرونو سره د مبارزې په برخه کې دي افغانستان کې د 22 دندور شوي پروژې ژر پیل او تطبیق کړي. د چاپیریال ساتنې ادارې د پالیسي او مسلکي مرستیال ډاکټر ویلي د اقلیمي بدلون پر رامنځته کولو کې د افغانستان رول په نشت حساب دی، خو د دې پدیدې له ناوړو اغیزو څخه د نړۍ په کچه تر ټولو اغیزمن هیواد دی. بیا د اقلیمي بدلون یو بشري مسله یاده کړې ده چې ځان عام وګړو ته رسیږي. له همدې کبله باید سیاسي نشي. نوموړي ټینګار کړی دی چې د دې پدیدې ننګونو او غاښونو ته رسیدنه د حکومت ګډو اقداماتو او د شکلو اړخونو ګډ کار ته اړتیا لري. د افغانستان د فوټسال ملي لوبډلې د تاجکستان پر وړاندې ماتې وخوړه او د اسیا جام او د ازبکستان د فوټبال نړیوال جام نیمه پایلوبې ته لاره ونه موندله. د افغانستان د فوټسال ملي لوبغاړو نن د اسیا فوټسال جام تر نیمه پایلوبې مخکې لوبه کې د تاجکستان پر وړاندې لوبه وکړه او په پای کې له خپلې سیال لوبډلې یو پر 2 توپیر ماتې ومنله او له سیالیو ووت. ملګرو ملتونو د غزې د تړانګې په 2 لوی روغتونونو کې د موندل شویو ډلهییزو قبرونو په اړه د رڼو او بې پرې تحقیقاتو غوښتنه کړې ده. په دې روغتونونو کې اسرایلي پوځیانو عملیات کړي وو. د ملګرو ملتونو ویان سټیفان پرون خبريالان ته وویل څېړونکي باید اړوند ساحو ته د ورتګ اجازه ولري او زیاته کړه چې ژورنالیستانو ته هم په غزه کې په دې اړه د راپور ورکولو لپاره باید د خوندي کار اجازه ورکول شي. پرون له دې مخکې د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو مشر ولکر ترک وویل چې د غزې د الشفا روغتیايي مرکز او د خان یونس د الناصر روغتون د ورانېدو د خبر په اورېدو بوږنېدلی دی.